قل نار جهنم اشد حرا ده جهنم اور چې دا ډیر زیات سخت دی الله دې من او تاسو د اغې نه وساتي من پدې نظریه باندې راسو پدې عقیده باندې راسو چې زمون خوب محبوب جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم زمون غ پرګونو کې پزړه کې دنه نه دی او دا یو قوت یو طاقت او هیڅ قسم لالچ د دنیا زمون غ زړنا لری کول لشي زمون د تن بدننا دا لری کول لشي ان شاء الله العزيز چې دا علما کرام دا نیکان خلق موجود وي د دې هر فتنه هر حربا هر داسې کوشش کې هغه اسلام او د مسلمان په خلاف باندې دی ان شاء الله نیس او نابود کیږي با تر کې می پوری چې زمون او استاد د جهاد جذبه وي چې زمون او استاد د عقیده وي چې په دین خپل سر قربانول دا تاوان نه لیدا ګټرا نو ان شاء الله زمون او استاد په مکه باندې هر باطل به ان شاء الله شکست خورده وي او نیس او نابود بوي کمن د چرخ خپل سر خپل مال خپل اولاد او خپل تجارت دا د الله جل جلاله او د هغه رسول نه او د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم د محبت نه او د ترنګي د جهاد د خیسه عقیده نه خوښ شو نو دا زمن او استاذ د ایمان د تلو نه خلا الله دې نکي منګه خو خپل دین باندې الحمدلله هر وخت خپل سر قربانې ته تیار یو دا سي خلکو علماء کرام احساسو پا علاقہ بانی موجود دی انشاءاللہ قادیانان او دا اغی ملگری دا اغی ہم نواخ لکو پا دی اڑخ ہم انشاءاللہ نشرات لی ما تیو کسوی مولی سے وہ زمان پا علاقہ کی قادیانان نشتا تاسو چیزے کو دے دا پروگرامو رکوے او دا دوم رکو ششو رکوے خلق مراغون کری دی نو دا خو چې کله قادیانان راشي نو بیا په سړی غلط وکي ما یې ماشاءالله ډېر هوښیار سړی تا کله چې کله غل کور ته راوړي نو بیا به ته ځې او د ټوپک غم به ولګې او بیا به ته کور ته به ور اله لګې چې کله څوک دې کور ته نېغ راشي لور خور ته به پورته اله په سړې چې کله خدای دې نه کړي د هغې عزت څوک لوټ کړي نه جي دا به د دې نه مخکې په تا خو لاله اسمان نه ګلې نه ده راورېدلې باران نه ده راورېدلې په خپل کور دې لنډر ولې پری لرگو با نیم ساکار کے دو چی پیگی دا دنیا دا پار دیر خب پیگی او چی نب پیگی دا دین دا کار دا پار نب پیگی دا علماء دا نیکان خلقو دا دا دین دور حکما دی حکیمان دی او دا خبر یاد ساتے فعل الحکیم لا یخلو عن الحکمہ دا اخیار سلکار دا دا حکمت نخالی ری خوب محبوب جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم من او تاسو تا یو زیمواری را مخیتا کرے دا توجہ برابر دا من ته یو زیمواری را روان دے کرے دا دا وعدہ کڑو خلقو را پارا پیغمبر علیہ السلام یو کار خولے دے من کان لہو مولود فلیحسن اسمہ دا چاچی بچی وی دا بچی لبا خیستا نوم دی او دا اسم چی دی دا پا مسما کی اثر وی چی چال دی نوم سنگا کی خودو اک کارنگی حرکات پا اگا کئی خیستا و خولی نوم والا ای خودل پا کار دی پا اکوڑی مدرسا کی منگو نو زمانگا استاد موتی سے پجا سے دامت برکات هم العالیہ دا او فرمائل چی دا چا نارینا اولاد نی او آغا سڑی دا نیت او کو چی زماز وی اوش نو زب ولا محمد نم گدما نو اللہ بو ولا نر فرزند ورکی دا مدا سشی دی مجربا نسخہ دا دا چاچی نارینا اولاد نی او اغی دووی کمال خوری پاک بچی راکو او نو زب ولا نم سشی گدم محمد نم بو ولا گدم بہر حال دا یو خبره دا چې زوی دا لور لا په نوم خیسته کړي او بل لا هغه ادب به وټخې داسې به وته نه کړې چې ورشه بچي پلنکي ته کنځلو کړه شابه ورشه ته نیا ته کنځلو کړه ته لخته راواله ورشه تور پیوه ورشه ته کاکاله په لخته ډب ورکړه نه جي د خدای پیغمبر
پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی فلیحسن اسمہ و ادبہ نم بمولخے سردے او ادب بمولخے او تاسو دے اونا اشنا خبرکوم پریکٹیکلی منگو تاسو پخپل سور کو بانوینو ہم چی من او تاسو لخپل اولاد تربیت کیو نو دا دین نخیستا بلی اولاد راسی شتا چی پا اغیر بلے انسان تربیت کوشی او پا اغیر بلے انسان اصلاح کوشی دا دین نبل خیستا لارکم ادا دا مدرسی او جماعت نعلاوا خیستا لارکم ادا یو دریکا لمخ کی پا مدرسا کی بیجلی روا ما چار دام کو پا سبیل باندے دمان اگر سبیل دا سلک شانتی دا جماعت دا سحن دا اجت دی یو پوڑے دجی دا سحکت را پوزوی دم خودش سمانو لیدلی دم را ماشوم بے ورکوٹی یا دا شپرو کالو دی یا دا اوو کالو دی لکم پا اگر ماشوم بے خیر خوا میں سکے بچو جو کمی قتل اللہ گوا دی تولیہ دا اشان اللہ سکی بولی دی تولیہ اللہ سکی بولی دا چی مولی سے قلاس پی اچ کی مخلص تو اچول دا پارا تولیہ ماشوم اللہ گوا دی کما و تیا ویلی زر طالبان را دی کدیر دا ماشا گردان دی زر سادر ناخلم چیز آغا پسادر مخلص اچکم دا چاند تولیہ ناخلم آغا ماشوم میزان ترانیز دیکھو میدار مدرسے برکت دی چنن دی ماشوم تیدا خولی دی چی بای داستا استاز دی حالا کی ماو تیو علی فم نو خولی اگا خو قیدہ بی دخولی دا بول وارد تو سبق خیما آغا ماشوم زرکی دا مدرسے آغا ناس سے پاس دا اچولی دی چی دا استاز دا مشر دا با عدب کے او دا با احترام کے یو عالم بدا سینی جی دلی تاسو الا ما شاء اللہ تو چندری دی اس پیرو بر وقت پکی بھی بیو پکی باہر حال یو عالم بدا سنی جی دلی چی اگر دا مور پلار سپک کری دا مور پلار بیزتی کری مور پلار بانے نار تیر کری مور پلار تیر دی بدی بیلی بی ولی زکا چی دا عدب پتا بچی تا خون لازم دی تیرا ودا عدب و تا اخایا کبیستا بچی سا عدب کنکو نمونتو ہوئے مولیانو تاسو من په ممبر باندې دروغ ویلې دي بهر حال پتا باندې ستاسو بچی تربیت لازم دی د دنیا اسباب او د دنیا کار روزګار د دینه تاسو من نه مری کو او بهر حال خپل بچی د مدرسې او د جمعات زینت کا ان شاء الله تا د معاشری د علاقې د کل زینت وي او بل خبر ضروري تاسو ته راکو ما چې تاسو د قبر لپاره به هم زینت وي او تاسو په اخرت کې هم ان شاء الله د خلاصې ذریعے بھی دا وڑا وڑا مشہوان کتا سو تخکاری چی دی مدرسہ کی کتاب دا خودے تعالیٰ ختم کر دی نو دا خود روزانہ روزانہ ڈیوے دستار بندے دی مگر پا موبیلو باندے پا فیسبوکو باندے پا مختلف قسم زیونو کی گورو نو دا خود عورتی عورتی دیر کسانی دا رنگی ختمو نہ کئی دا سو تر دی حقیقت ندی معلوم دا دنیا خون قوتنا پا دی خبر باندے راجم شوی دی باطن چی منگ دا اسلام دارنا دا مدرسو دا من محبت تری خلق دا زرنا پا یہو طریقی سر اوباسو و الحمدللہ دا دا اللہ جل جلالہ دا دین نور چی دی دا بخولی کی دا را منکی دو والا ندی دا ادری دو والا ندی او یون اشنا خبر تبر کوما عام خلق و من مولیان و طالبان و بابدا اعتراض کئی چیر دا استازان ورشی دا تبوی چی چاندار آکا تاسو اوریدلی دې کوم دی اوریدلی یار استاد جی چاندې دې زیات مولیان غواړي چاندې دې غواړي په خدای تعالی یقین کوي چې په دنیا کې یو مذہب دا چې نشته یو ان جی او دا چې نشته او یو دا چې اداره نشته چې هغه چاندې غواړي ستاسو باندې بچي غواړي او مونږ نه غواړو اس رچا پچا چاندے گواڑی اس پتا عصاب کو پمی میدان باندے چی منگ نچا چاندہ باچا غشتی را منگ لے پیسے گڑی دی ڈڑی پسر را نپن رغشتی دی جوڑ گڑی دیڑی مو خودشتا کی جوڑ گڑی دا سکو گو رے سکانو ما تا پتا را اب دو را تا پسا وابے کی یو کسوی وی مولی سے گون مارکیٹ را تا پین زمان زل ملاوی گی وی وی جردی گون ان کم پیسی تا اخلو پا مسلمانا رو پخل مذہبی لگوا مو تیوی بیا ولی وی جی اگا ما ناوشتو اگا دا سکانو مارکیٹو شرابی پکی خرسولو نو آغا سیکان پا حبتا کی یو ورزو دخبر ابتی آغا گتر یوی ورزی اوباسی و سیک مذہب تے جمع گئی دا اغیر نشر اشاعت تا پارا او دا گرنگی دنیا مختلف قسم قوتون و گورا پریمیسن والا دا یہودیانو کبنی دا اغیر دا دا پارا دا پیسی را گنڈئی دا مسلمانانو دا عقیدی دا خرابولو دا پارا ستاسو پا ملک قادیانان دا خبر سترگو دا لی دو خبر رکھو ما یو سڑی دا چانے او بھی آبیا بیل خبر رشی دنن نا اتل اسکال مخیز پا کراچے کی طالب ہو ما
الت یو کسو او اغما زبوت لما تو راشی او زیر رخیما الت یو کارخانه ودا ڈبل روٹو او اغا کارخانه اغی سشی کڑی وا روانا کڑی وا خوا کی وسا مسجد خاتم النبیین دی خاتم النبیین مسجد مفتی یوسف لودیانی رحمه اللہ او دا درنگی نور اکابرین دا پتا جماعت کی سشی دی دا مدفون دی زی قبر لوردی من اکثر دوار شوا بہر حال آغا دے کی آغا کارخانه اغی روانا کڑی وا او اس تلالن تقریبا 2020 کے مجھے او کتم آگی تا بیا اجازت میں لو شوی دی وی تخبر کارخانہ جوڑا کا آگا کارخانی والا طریقے کار دو چی دا آگا کارخانی ٹولی پیسی دا آگا علاقی بخوشا خلقو باندے لگولی مطلب گڑھنا تاندے کنڈا پارا خلقو باندے لگولا اوڑاو چینیو دانور کے مکل ارسا و لگاتل اگر وڈا بل روٹے تے آرولی خلقو لگے خرسولی بے آگا پیسی چی بارا جمع کی دی بخوشا مسلمانانو بے لگولی زان ترد ترمائی لکی دور پارا دا دنیا مختلف قسم قوتنا آپ دی کار باندے اختلی چی مسلمان خلاف دا غلط نظریہ منگا چاہتا ور رسو دی ارختا علماء کرام دا ٹولی دنیا نا ہٹ کر پدی بل ارخت باندے پدی مشن کی اختری چی یو خدا اختر عقیدہ و نظریہ او رسو او دویم نمبر کار دا دی چی دا اگئی اگا غلط عقیدہ و نظریہ اوم خری و خری کو تیچی گواری لدی نظام ساتا زکا مشہور خبر دا چی او سڑی کل رو دی گی او بیا اللہ سورکے او را پاسے لاغین دا دیر اخر چی آغا دا مخ کی نا خبر کی جی نظر دے کی گوری سڑی را گرزی کی پام کا ورہو نا گرزی کی بہرحال علماء کرامو تیسا منگ او ساسو پا ملک کی تاسو نا بن فرس چاندا اس لینا چی منگ لنا کے نو الحمدللہ دا حکومت دا سود دا زکاة دیے ور پہ دا پا مدرسو جماعتو نو باندے نے لگی کمنگ لے را کیم منگ حکومتی تاون اخلو ننو منگ دا رسی کو قبل بینا اخبینا دا دی عوام لس لس او شرشن روپے آغا لخت دا دنیا مختلف قسم وسائل ٹکنالوجی دا مسلمان پا خلاف تا دی الخت استاس و غلط مسلمانا او یو ناشنا خبرہ تکوم مولی سے پتدبی کسو پیرے ہوئی غازی خالد و ممتاز صادری دی غازی علم الدین شہید رحمہ اللہ دغم درک آسانی آت کیا سورہ نڑی گھٹی قربانے کڑی دی او قاریانہ نے مرداران کڑی دی او اگتا سو تداستا سو رپار دیو خبر کو ماں اگر ٹھول مولیان دوستا سو رڑا لے خرا کو دا خلق تیار کری چاہو دا اگر سوچ چاہ بنا بر کریو چنن پانسی شا خیر دی پروہ نشتا سوار لبا بروز محشر کچت سر ولاری اگر استاز مفتون وئی وی منگا زکا پلمبو لمبو مفتونا اخبال تند زیادہو آبی کا اثارتا دا خو من پدی نیت باندیو چی پا دنیا کی پا من سخت دی رشی اخیرت پا انشاءاللہ خدی زمن کا کئی دا دی علماء ارکردار داو چی دی عوام اتم رکلک نظریہ جوڑاوا خپل نوکرے تے ملی کتلی عہدی تے ملی کتلی او زانی دا خپل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پنا موس پانے قربان کردی دی زدو پیری جیل تکلی ما او دریم زن دا خدین سوال تاکو ما چی دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا ناموس پا دفاع کی او دا دغی گستاخانو دا مخنیو کی اللہ پاک رابانی بیایو پر چکڑ کی زب قسم پا خدے خوش آلیں او دم رخیستہ زندگی لکہ ابراہیم علیہ السلام چی اور تا اچولیو وی دا اور حالات سنگو وی پا خدے قسم چی ما پا خپل جن کی دم را دراحت او آرام زندگی ندلی دلی سنگ چی دا نمرود دا اور پا مینس کیوا زلطا ویما چی زماری تا اللہ پا ذات قسمی چی دم را پا اخلاصو پا مینہ پا خون ما چلیم خدے ندی یاد کرے لکہ پا جیل کمی چسون خون سر یاد کرے او یقینو کا دا ایمان خواگو خواگو با دا ایمان ارکس کمولی سوک چی دک کشنگی پا خپل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ناموس پانے غیرت کری او انشاءاللہ العزیزو دا زمانگ ایمان دی دا پورو نا غٹا قرا او غٹا مورچا دا باطل دا پارا پا دیتا ورکی گوری مدرسو جماعت او مرکز دی تاسو سوائے چی اگر دا دین یعنی کی جتنی پا پڑی کی ٹینڈیو کرے وغیری دا اورت سنویخ ترک ٹینڈی کی آدھی یعنی کی نجی سادا کاروبار ننی یعنی کی سادا معیشت تزیادی دو ننی یعنی کی چی یعنی کی دا دی خبر ننی یعنی کی چی دا مسلمان دا دی استاجی پا خواہ کے ناس والی دی چی دا مسلمان دا دی خواہ تا راغی و دی با پیشی چی دی کلا پیشی دا باری بیا زمان حال بچت چلی کی بیا خو کسا خلاف خبر اکم عدالت کی میں موجنی دا
دا مسلمانان ساده مسلمانان که بیا د دې خلاف خبره کومه د ګریوانه میلیسي او په نرمه او سخته کې خدای ګوادي چې ستاسو ساده مسلمانان هر وخت موږ سره په کلک ولاړ یې الله پاک دې تاسو له دې بدلې درکړي تاسو ته دا خیمه چې د دې مدرسو کردار څه دي دې مدرسو تاسو دا ښایسته ښایسته علما تیار کړي دي په غونډه دنیا کې اول نمبر مدرسې دا په پاکستان کې دي او اول نمبر ډیګري تاسو ته میلاو ابل رضی او خلاف وی توقو کار اوشو زمنگا دا وفاق پرچی وی فا اگه کی یو پرچه دا ابو داود شریف دا شپی لس بجی اوٹ شوا دا سول دا پرچی سنگ اوٹ کی گی دا گرنگی دا شپی لس بجی اوٹ شوا او سار وو بجی پا غون پاکستان کی بدل پرچا گورش ویوا پا غون دا شپا کی دن دن اگه کوشش کرو آغا پرچه استادانو سر پلاس کیوا که طالبانو لیا دا ورگولو نمخ کی مخ کی بلا پرچه و لحال تروڑی وا سمرا مراکیز دی سمرا زایون دی پا اگه طول و زایونو که نوی پرچه ورو رسیدا دا دا مدرسه نظام دی او دا سکول پرچه آوٹ کی گی پا پیسو اوٹ کی گی پا معمولی مخمروت بانده اوٹ کی گی دا دا اگه نظام دی دا دنیا او دا دا مدرسه نظام دی اول نمبر مدرسه اول نمبر جماعت الحمدلله دا پاکستان د عوامو فلګو لګو پیسو باندې جوړ کړی شوی جماعتونه او مدرسې دي چې په هغه ځمکه باندې د قرآن خدمت زیات دی په کومه ځمکه چې دا قرآن نازل شوی دی د سعودي نه زیات حفاظ زیات قاریان دا په پاکستان کې تیاریږي موږ ولې په دې خپل خدمت باندې د دین په دې خدمت باندې چې موږ له الله توفیق راکړی دي شکر ولې نه ادا کوو الله جل جلاله فرمایي که چېرې تاسو د دې نعمتونو شکر کوئ لکه دا د خدای تعالی د دین سپایان په دې وخت کې تیار شو موږ همدغه شان کې ناظره وي خدای شته چې ما په لومړي ځل باندې ناظره وي زموږ کور کې پته نه وه ما چې کله حفظ وکړو نو زما مشر ورور هېواد یې فلسطان پس ویم ورس ختمی اگر تا خدا اشتا کرده پر دولی ده حفظ کردی ولی کچی لسی و لسی میشتی تیری دی کور تا بطلم راتم حفظ میکردو اگر وی مارستا پس ویم ورس بانی ختمی با هر حال زمان در اجری مخیط لرگی پراتو دچی با مدرسی تطلم تاقیبا کسان ناسکو کال پس کو اپس را لبیا با پارا لرگو ناسکو خیر با خیر با موکرن خبر حکما اتا کال پس نرادو سڑی حیرانو ذہن نہ من آغا فزے پاتی اور الحمدللہ من دمرا محنت پا مدرسے کی کڑی جنن ستا سمخ کے دارے گدری خبری کولی شو دا سچی دی دا دا مدرسے برکت تی یعنی در دا یقینی ویما ما یو رز سکول ندے ویلی الحمدللہ خمد دار دی مرگلو تا پترا و اردو کی دا گریمر عربے میں گدری کتابم لکلی دی دا سچی دی دا دا مدرسے برکت تی چی زماغن کیو جد زمیدار امی ساری ننستا سمخ کے بیان کئی او اگر خلق مولی سے کوئی داسی شید دادا مدرسی برکت تی ساسو لی غاڑ بندی ساسو لی غاڑ بندی اسم پخده نجات پدی مدرسو جمعتون کلی دادی رچه اخواشی نگر یاد ساتے شرمخان دی لیوان دی دا عقیدی مختلف قسم خلق دی یو خبر رکوما دا عقیدی خبر پکی راگلا حافظ زامن شہید رحمه اللہ دادا حاجی امداد اللہ محاجر مکی رحمه اللہ پیر بلیو دیو پیر ندی دوارو بیعتو نکڑی اس دا مولیانو حضرات با علماء تا پتر حاجیم دا اللہ محاجر مکی حافظ امین شہید رحمه اللہ سمر الوی سایو اگر چیو سور زید اخبل وفات نمخ کی دا شہادت نمخ کی دا خبر اکڑا وی پا پلان کے ورز باندی دا انگریزان اس دا جگر دا او زبا پا پلان کے ورز باندی شہید کی گما اللہ پاک ول ازل کی واچو بہر حال دیر مشران اندا تشتا خلق بچی راون کی وی ر وصیت تا کوم بچو تمہارا جون سپتن لگی بہر حال ابو وی پتن کی اورت بد شہید کی گما او اغلا رو کہ پک مورز بار غزا دسل مزیدا خیس سپلی کپڑی وی لمبل پٹکی او سرگی تور کڑی وی شہادت میدان تا روانے غزا لال پاک دے کی شہید شو او جی کلا وفات شو نو سمرگیری قبر لورغلن جی قبر لورغلن نواتے الحمدللہ رب العالمین شروع کو او حافظ زامن شہید رحمہ اللہ کرامتن کرامتو دا آگو دا قبر نے آواز ورکو تانوی سے تغا الفاظ لکلی دا کتاب حوالے درکو وی جاؤ فاتحہ کسی مردو کو سناو ہم کوئی مردے توڑی ہیں من مڑی یوسو شہید خود اللہ پنیز جو اندیرے ورشد اخفل فاتحہ دی مڑی توایا زمڑی نیما ارواح سلاسا او معارف اکابر در تانوی سے دو کتابوں نے پڑھی کی لکھ لی دی دا رنگی دا
دیوبند مدرسی سر لک پسیڑ پاندے یو قبرستانو دا اقین و دا سور یاسین آواز راتو زمن گر دا علوم دیوبند مفتی مفتی عزیز الرحمن عثمانی سے ورغی او تیوی ویش خبردار تے زبان سبق مور اونوے خبر تیوی پتی دا سبق اونوے خلق پا فتنہ کے اچے بہرحال چیو سڑی دا خلی تعالی دین خلی سری طرح نزدی کی نو اگر اللہ پاک دا مرگ نرسم سدر جور کئی او دل تری دا رفدے کتاب ہوئی خبر کے بینوے زکا یو خبر باندی صحابو خیمہ خرکرا خیمے خرکرا نوچی پتہ ہوتا ہوں لگی ردا قبرو دا اغینا دا سور ملک آواز راتو من حاضر ببعض اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم خباءه على قبر وهم لا يحسبون انه قبر فاذا فيه انسان يقط صورة الملک فاخبر النبی صلی اللہ علیہ وسلم بذلك فقال هي الناجئة هي المنجئة دا قبر باندی خیمہ خورا دا اغینا دا سور ملک آواز راتو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تے خبر ورکوی دا اللہ رسولا دا قبرنا دا سورة دا تبارک اللذی آواز رازی پیغمبر السلام تو فرمائی دقا تبارک اللذی نجات ورکون کدا او دقا سشید زیب و ذریعی سر و سڑی نجات مولی باہر حد دار افرے کتاب دے دل تیزر ترانی زیکا آل تبار امپخ رازی دل تری تی مخرا وارو اللہ جل جلالہ فرمائی ونحشرہو یوم القیامت آما بیابر قیامت پورز بانی رنوی باہر حد اللہ نے زمین پہاڑ باندې رحم وکي یو خبر تاسو ته کوما تاسو اکثر خلکو او علماء باندې دا الزام لګوي چې موږ پروګرامونو نه لاړ شو د دې منته اکثر وي چې رحم له چاندا راکې یو روپے مور کوي او تاسو د دې بچو تربیت په دې مدرسې کې نه شوي تاسو ته قرآن خدمت په دې مدرسې کې نه ښکاری او تاسو په کوم ټکی باندې شک وي تاسو ماته ویل شي دا مرګري دراسه نیوي شي چې مولي سه تا ته موږ په تورې امانت مدرسې له چاندا درکړي وسښوا او زه هم تدې په وګړل نو زما د تاسو کوم پدې کوم خوشالي کو چې مدرسې د مات کسو راشي مون ته وې د استاد یې راځي راغلي وسې شوي وګوره که ستاسو له چاندې نه زیات کار نو شوي نو بیا خو وایي چې رني مولیانو د دې صحیح طریقې سره خدمت نه لري او مون او تاسو مون سبق وایو تاسو تعاون کوي نو یو ځای به جنت ته ځو او که مونږ ته مو دین پرې خوړو نو تاسو بیا څه کوي بیا جنت څه کوي چې دین مونږ ته پرې دی مولیان مونږ شو علما مونږ شو قرآن خدمت مونږ کو قرآن مونږ وایو تاجد مونږ کو نو تاسو بیا څه کوي د خدای باندې ګارو که تاسو دې مولیان او علما سره په عمل کې شریکې دل غواړي او څومره اجر چې دې مولي صاحب نه او دې طالب نه خدای ورکړي کوم نه طالب درکړي د دې طالب په هر قسمه خیال ساته هر قسمه تعاون وسره کوا او کم از کم چې نور سم نشي کولی زړه کې وسره مینه ساته حدیث مبارک کې راځي المرء مع من حبا سړی په اخرت کې دا هغه چا سړی دا چا سړی چې په دنیا کې مې نه الله دې په دې ما ته کوم خبر او عمل توفیق راکړي خدای دې ستاسو دنیا او آخرت ښه کړي او اخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.